بسم الله الرحمن الرحيم نن ویډیو د دې بارے کې کوم چې د پاکستان 1973 انچ دی دغه څومره ترمیمونه شوې دي او هغه ټول ترمیمونه خو 25 کې 25 خو سبق داسې دي چې هغه صرف کله د پارلمنت سیټونه سیوا کوله کله د سپریم کورت ججانو چې کوم دنه سب هو د ریټایرمنت ایج مقرر و چې کوم ډیر اهم دي نغې باندې بس نه کوي چې بیا هغه سره اسیا خبره وګدیږي چې کوم اهم دي نغې باندې بس کوو نو تاسو به پته ولګی چې دا امندمنت سو نو د ټولو لومبای په اول دا خبره ده چې پاکستان کې لومبې آئین چې جوړ شو نو 1956 کې جوړ شو نو نه کال د پاکستان خپل آئین نو دا خبره ده چې دا نه کال چې کله د پاکستان خپل آئین نو پاکستان د کوم آئین مطابق چلیدو نو پاکستان د 1935 ایکټ انډیا ایکټ 1935 چې کوم دا هغه مطابق چلیدو هغه کې رد و بدل کړو او هغه د راځه کړه مولایان وایي چې پاکستان خو جوړ د اسلام په نوم باندې شو بیا دلته کې د انګریز قانوني نافذ کړو 1956 کې جوړ به آئین جوړ شو دا روم به آئین پارلماني آئینو خو هغه صرف او صرف دونیم کالو چلید او چې 1958 کې ایوب خان مارشل لا ولګولا د پاکستان دغه آئین روم به د دې نه دای مات کو دوی مې 1962 کې جوړ شو هغه ایوب خان جوړ کړو ټول اختیارات ځان سره کې خدل 1962 آئین ایوب خان جوړ کړو چې ایوب خان لار نه هغه آئین ور سره ختم شو دا آئین بعد داسې وشو چې 1973 کې کوم نه بل آئین جوړ شو 1973 کې چې ګړ بل آئین جوړ کړی شو نو دا د 1973 آئین کې چې کم 25 امندمنت شوی دي دا باندې خبره کوو خد آئین کې د ترمیم طریقې کار څه دي نو د پاکستان پارلمنت دوه ایوان دي سېنات او قومي اسمبلی نو سېنات او قومي اسمبلی کې دواړو کې هر یو کې چې کوم نه د ترمیم دا بل به پېښ کړی شي نو کچري دوه تیهای اکثریت سره 2/3 میجورټي لکه 66% سره دا پاس شي یو ایوان یې پاس کړي بیا په بل ایوان ته لاړ شي که دواړه ایوان یې پاس کړي نو د صدر دستخط سره دا آئین کې ترمیم وشي نو دای طریقه دا 2/3 میجورټي ولا پکار وي د دا 25 چې کوم امندمنت شوی دی د دې شروع کوو لومبه یو کال بعد شوی 1974 کې او هغه ترمیمو د پاکستان د حدود باونډریز چې کوم دی نه د دې دوباره ډیکلریشن کو دوباره یې ولې مقرر ول ځکه چې 1971 کې پاکستان کله مشرقی پاکستان بایلو 1973 کې چاین جوړېده نه دی لا بنگلاديش نو تسلیم کړي نه دی په کې مشرقی پاکستان خپل هیڅ خولې و 1974 کې څنګه نو نو به ترمیم وکاو او بنگلاديش مشرقی پاکستان دی د خپل جغرافي حدود نو باسو دویم په عمدغه 1974 کې شو او هغه و د چکاریانان غیر مسلمه قرار شو لکه دیگر کادیانانو خبره نشته خو بس داسې چې کوم نن خبره پاین کوي کړه هغه سړی چې هغه الله پاک یو منی او محمد صلی الله علیه وسلم اخیری پیغمبر منی او دی به مسلمان وي که چېرې داسې اخیری پیغمبر نه منی دی به مسلمان نه نو دا دی اتوماتیکلی لگا نان مسلم ډیکلیئر شو دی سره بیا راغی نه بعد دا اتم ترمیم جدی 1985 کې 1915 یاګه شوره ضیاء الحق دورو دا اهم دی دیګه د سوکړه د پاکستان دا آئین پارلماني نظام وبدي کې او بدی کې وزیر اعظم سره زیات اختیارات وي لکه څنګه چې ذوالفقار علی بھٹو وزیر اعظم وو نو اوس جنرال ضیاء الحق دا سه کارو کو چې هغه ټو د پاکستان پارلماني نظام چې دی هغه دا سه کارو کو چې هغه نیم صدارتي نظام ته کنورټ کو او صدر سره لکه خپل ځان سره اختیارات راوستل ایو بغیر ټولو نه اهم او مهم اختیار داو چې د اسمبلی د ماتول اختیار د ځان سره راوستو اوس صدر ضیاء الحق سټیم چې موږ وړي نو د پاکستان حکومت دسمس کول شي او اسمبلی ماتول شي نو اوم د دغه ترمیم د وجنا چې کله د اختیار صدر سره راغی نو د دې د وجنا پاکستان کې بیا سره 15 بیریتا حکومتونه له خپل وخت مخکې چې موږ مات کړی شو د دې یو ترمیم لکه دومره نقصان وشو دا اتم ترمیمو د دې نه بعد چې کوم دې نه هم ترمیم په 1991 کې د نواز شریف وزیر اعظم یې کې او نواز شریف او مسلم لیگ د دې کوم دې نو ریلیجیس مایندډ خلکو په دې کې نو دې دا ترمیم جو کنه په دې کې ترمیم کې و چې سپریم لا اف د لینڈ ویل بی شریعه لکه د پاکستان د ټولو نه سپریم لا چې کوم نه مهمه قانونو نو دا به شریعت وي او د دې نه بعد چې کوم دې ارسم نه نه هغه بیا د نواز شریف په دویم دور کې شوه دې نو له سبا ونی بي کې او اغي کې پارلماني نظام بیا بحال کړی شو وزیر اعظم سره بیا اختیار راغی اختیارات یې غلا ورکړل او هغه نیم صدارتي نظام د وزیر الحق ختم کړی شو د صدر ناري سملای رماتور اختیار بیا واپس واغسته شو
ولسم ترمیم په 2003 کې شوی رهر مشرف دورو او مشرف پکې بیا ځان سره جګم دینه او صدر سره ټول اختیارات راوستل او دغه اختیار بیا خپل ځان لره راوستو چې دیسټي ومو غوړین حکومت ماتول شي او اسمبلی ماتول شي نو وزیر اعظم نه بیا اختیارات واغستل دا ولسم ترمیم او اتلسم ترمیم په 2010 کې شوی رهر او په 2010 کې دا 18 ترمیم 18 امندمنټ ډیر اهم ترمیم دی نو دا اهم ترمیم کې دا پوره یو پکې جو دغه یو ساده یو خبرانه و نو د ټولو نه اهم خو پکې هغه خبره و چې د پاکستان د 1973 بیا خپل حال ته بحال کړی شو پارلیماني نظام چې کوم دی نو ریسټور کړی شو وزیر صدر زرداری په خپل کوم دی نو خپل اختیارات بیا وزیر اعظم لور کړل د صدر سره د اسمبلی نه ماتول او حکومت ختمولو اختیار ختم کړی شو بل په دې اتلسم ترمیم کې یو اهم کار چې مونږ اداو چې پاکستان کې د محکمې تقسیم شوی دی د وفاقي حکومت او صوبایي حکومت په میانس کې نو وفاقي حکومت خپل محکمو او ادارو له قانون سازی کوي خپل حدود دي صوبایي حکومت خپل حدودو کې قانون سازی کوي خو یو دي کوم مشترکه لیست او کنکرنت لیست په ورته وي او اغا د صوبو او د وفاق مشترکه اوس په اغي کې کوم دنه مسله دا و چې چری دواړه صوبا او وفاق د غیر پر قانون جوړ کی نو د وفاق قانون منل شي نو دا خو په اصل کې لګره وفاق اختیار شو د صوبو خو بده کې اختیار پاتې نشو نو دا ان پی د پیپل پارټای د دې پارکو د ډیر وخت نه دا تجویزو دا مطالبه یو چې دا اختیارات د صوبو لور کړی شي نو په دو دکی 18 ترمیم کې یو خبره دا و او هغه اختیارات د صوبو لور کړل ته صوبو خود مختاری سی واش وا اختیار لک سی واش او دا خبره و ور سره چې کوم دی نو مسلم لیگ د طرفه دا په دکی ترمیم کې شامل کړی شو چې په دریم ځل باندې وزیر اعلی جوړیدل او په یا د ملک وزیر اعظم جوړیدو دا قطعاً چې دی بین دا ختم کړی شي نه به ختم شو او بیا نواز شریف او شهباز شریف په دریم ځل باندې یو وزیر اعلی جوړ شو بل وزیر اعظم جوړ شو دا یې سره چې کوم دی نو ور سره د ان ډبلیو ای پی زمونږ د صوبې چې کوم نومو خیبر پښتونخوا صوبه زر حد نه غي خیبر پښتونخوا کو نو دا نوم به کوم بدل شو چې دا پښتونخوا د ډیر وخت یو ډیمانډو دې سره نو لسم ترمیم کې اسلام آباد های کورټ قائم شو او یو وشتم ترمیم د ای پی ایس د اٹیک نه بعد په خبر کې چې په غسول باندې اٹیک شو دا غي نه پس ملټری کورټس قائم شو او ملټری کورټس دوه کارو لپاره و غیر اختیار ورکړ شو چې د شګردو باندې کوم کیسونه چلیږي چې هغه سپیډ یا ٹرایل وشي د دې نه بعد پس چې کوم یو ترمیم نه نو هغه 23 چې ملټری عدالتونه چې کوم نه د یو دوه کال دوري نور دوه کال ته سیوا کو سړي رښتون ترمیم کې مردم شماري چې 2017 کې وشو دا غي نه پسته حلقه بندای چې چینج شوه لکه چې صوبای شپږ صوبایي اسمبلی حلقې به اوس پنځه دي نو 25 امندمنټ یې د اخیری امندمنټ ته او په دې کې فاټا قبایلی علاقې چې کوم دا غي خیبر پښتونخوا کې ځم کړل نو دا د پنځه وشتو ترمیمونو کې هغه اهم ترمیمونه دي هله لرو چې تاسو به خوښ شئ ډیر مننه